سلامونا شرغلاس موجه د منځاني په عمر کې یو او د ریغان په زنګاري توګه موجه د ماګاس منی په دنه کې یو او دیر وی روم کې دی نه او سوکته کوم اواز نه لره کوم سچې بیروباري نه لره دیر تیورا دی چاپاریال دیر تیور دی او لگ لگ ویرونکی دی او زموج سچې اصلي ناشی په ځای کې موج ګوارو د رومانسکی دو د لاووس رومانسکی دو ماګاس لا خوا مخنیوي وکړو هو زانه پوهیږم کا ممکن شي کنا او وګره هغه وویل ها ها هو سوکی او ولی انسانان ژوند کوي د منی په دننه کې د میستې کپو اده کې او هغه نو زګوارم واخلم واخستم او څه شي نو وای څه شي وای پیګله ګواري لوبه وکړه ګواري لوبه وکړه اها عجیب ده وګړه د دلیز په سشه کې په پای کې کوم څوک لري سرف یا وتوره مدیتر دیرالا او یاو خیمه یا خیمه یا خیمه خمخه مفید وی او سشه هغه انسانان سشه کوي زاپوی شم چې ډیر معمول دی چې هغه وخره هغه هو سشه کوي زموږ تمانی خزینه ګواره لوبا وکړه ها ها عجیب ډېر او پوچو څه شي وای د پوچو د څه شي څخه زموږ واخ څخه دی او ملاقه د منځني عمر څخه اتل تاسو خواندی څه شي وای پوچو نادیا تا نه شزادگای نادیا زگلات وام لطفا نقصر تا رستون شه او یا می دیده دا کرونومور ده زلمای دا غیگان دلتا و دا تالین واقساقا زد دیر دیر تشویش دار لود خو دیر عجیب ده سنگ کولی شه ده هاگوی حتی ده نور و عمرونو سخه سنگ کولی شه پا مانی کشه خو زنا پویشم دیر الا منطق نده دیر محاز ده چه هاگوی ریختی های پتوگا حق پلزان ندی او زگوارم هم و ویام چه ز فکر کوم ډیر بویاد ترکون کی بویاد د سش سخه بویاد الهام او اخست معنی چې هغه د ایت فلم سخه سش اگیزا او ار نه رزو انگیزا او هم د سی د سش الهام او اخست د فیلم څخه په دای سبب د دای په فیلم کې یا و بالا لارې چې کولې شي حق پل ځان شکل بدلون وکړي او ډیر د څه شي د اوخر نبرد د اوخر برید په روستا کې هغه حق پل ځان شکل بدلون کړ ترسو کولی شه لکه دا عزیزان پوسیر سکاریجی پلاوان تا خو مش او یا خواند عزی سشکوی عزی خان شرگلاس گلن که زبایاد ووایم صاحب چنکوشی
Cencușii, au scărișii la catasu de tabadulon, tabadulon, tabaldunchi, tabildunchi de curuș de para omundele. Oh, să și pișe șoa. Mă gândesc o să buhte. Tasu boiad, tasu corla la masara. Chalandwakre. Au ham de bahadur slash au fli jodugar au tul stil balagan de magas mani boyad womate mata warkre. Cum stunza nalare, zaka walisham le hagui sara hamaha, jagra wakram, hagui der sahnade ho der lare, laka haga wawayel, sil lare, zafakar kamram, zanapuijam, ka dagigan, sil de ho der lare, ho hagui der zwakman nadi, serf der lare, laka ma wawayel, ho waura. Eza fakar ka wame de chaparial sara la chaparialu sara der munasib munasiba sandarada laka da wirunki film poster che muj de der sashe de der wirunki pozaiki jagrakave au guari ham de der kat shar salai sara guaro sashe wakro au za fakar ka wame kidaishi derkha ka atal da sashe este mal wakre bazaka mumkin mumkin de kidaishi ko ko da palawana ka da atal medal haq palzan der qat takon نارق لواریجی از آن پویج خو ز سرف اصل بزرگتر سر هغی سشه مجهز کوام او ز وگرام ک درکار کوه نسیجی نسیجی پودای سباب ز موج رئیس و زیگدلی زیگدیشی Nansa or Nanspa. What is it? Zamuje. What is it? I can't remember. Ghorban. Ghorban? Ghorban. Man, the Ghorban is Shemohas. Ghorban. Ghorban Rashe. Zana Guaram Stasu Ghorban Sham. Zahila Kawame. اگیزمانشی ده چنکوشا ده آتال حملی اوزا فکر کوام هم دستیشی او گرا ده ده رنگ ده ده رنگ سرادا در زوخمان پوتوگ حمله وکره اوزا صرف یو غطا یو غطا ده بل غطا ده پارا تبدل کوام او لکه ما وویلی ده هم داسی نرخ لطفان خوشی وکره او هغا وویلی چه صرف اماغ خاص وکره چه وویجه سشه سشه پو پخواکی مرشوی و توکنون پا فارسی که خوه زمان پوشو انسانون او باید لحقوی سر یو بلوار و حقوی یو گت گوش ندی صرف معمول پتوگا موجه کولیشو نابود وکرو حقوی در ضعیف ده اسکالاتی پا زنگاری دوگی اسکالاتی زا فکر کوام ده پخوانی معنای چه ده سشه پوکی د باند خانه که د پوهابسکی
همدرنګ شي ساکونه دی او بیلغان دی او کوم ستونزا و نه لره او وګره څه شي کوي څه شي نه وای څه شي نه وای څه شي نه وای څه شي نه وای لطفاً لما سره مرسته وکړه د دا غمجنی د دا د دې څه شي قصاب ممکن غصب څخه ازادي وکړي او هغه یې د ژوندای مورونه پر جسد دي خو له نیکه مرګه هغه یې ډېر سخت ده او ډېر شر ده نه چې هغه یې د مورینیو جودوګار استعمالوي او جسد بیرتا ژوندای راوژان کوي احیا کوي ډېر زیشته شغلی ماګاس او څنګه زما جسدی ملګری تیر شوی وو سلاش ډېر وخت شو صاحب سلاش معنی چې لکه بارف د زمین د باندې کله چې نیمه زرب شوی اوبیجی نیمه اوبیجی او بویجی هم داسی په دای سبب به هغه هغه د باندې مسخره کوي او زه ګوارم شفو وکرم خامخا شفو ورکولو ضرورت دی موږ ګوارو د اکثر شمیر سره له هغه سره جګړه وکړه څه شي وایې څه یې سلاش او سلاش وویلې چې زما نوم سلاش دی اماګي هو همداسې د ترس کوونکي رول لوبه کوي انګلن او خامخا یې ستاسو سندره لکه حضر نشي که کروش لتا سره نه و د پخوانې په ور کې خامخا یې تاسو د اندازې له اسکلاتونو سره وشي خو درته موږ باید له هغوی سره جګړه وکړې هو جګړه له هغوی سره ډېر به ډېر غټه اشتباه وکړ معنی یې چې اتل اوس هم له څه شي سره مجهز دی او ډېر ښه کار نه کوي زه ګوارم له اتل او زلمی سره غبرق تخنیک استعمال وکړم هو په هر صورت زه باید دوام ورکړم او وګوره زه سپوږمۍ هیست له سپوږمۍ سره هیست واچول او هیست د تسرعت اګیز لارې موږ کولی شو زموږ نوبات ډېر څه شي سرعته په توګه راشه او کولی شو خامخا د اودی په وضعیت د اودی وضعیت څخه تر ډېر حملې ولرو هو کار نه کوي د زلمی د باندې او د اتل د باندې موږ کولی شو ای سورد یخ توری یخ توره ډېر الله درې سوه ډېر بد نه دی او هغه کولی شي همداسې حمله استعمال کړي او دغه حملې ډېر بد نه دی او موږ کولی شو اسانه په توګه هو څه شي کوه یخ توره خو صرف د لومړۍ مرحله ده او سلاش وویلې چې خو اوس موږ کولی شو جدي په توګه
دوام ورکړو او ما د پاره ډیره قطور شي وګرځي او په دای سبب کوروش د دفاع کولو تا دفاع کولو د پاره نشته تاسو زم ارتا زما مول دی کولی شي لما لم ما پوزید مقاومت وکړي دیراله موږ کولی شو زموږ څه شی اوس نه لرو زه غواړم شفو وکړو او دی کولی شي که موږ شاوخوا د کراشا پوکي څه شی دریژو دا کولی شي موږ ته تاوان وکړي نه صرف یو غر ته بلکې ډېر غر ته ها وګوره هر درې له نیکه مرګه صرف 50 امتیازونه تاوان راکړ خو همخه یې زما نه هوهیږي او ډیر لا کولی شي ډیر زوخمن حمله کوي اتل خان خو زته خمخه ترجیح ورکوه به چې لبزرکا لیووم کی سره مجهز نه و خو زما اشتباه و چې د حقپل ځان تجهیزات بدلون و نه کړ او هم داسی زگوارم سشه استعمال کوام هست کو زنشم کوالی زا باید دا شفا کولو داوم ورکم کنه که اتال صرف سشه و فاول و او دا کنترول دا کابو وار و ازا کولی شامل اتال زلمای سر دا غبراق حملی استعمال وکرم او هم داسی کولی شامل سپوجمای سر شفا وکرم او دیر غط اشتباه و چه زلمای دا شفا کولو دیر ارتیولاره کو موجنه من نکولی شوال ها سره غم کوي او دیخه یو شای استعمال کر او دو دیر زوخمنده زوابی خمله هو زوخمنده او گره دا بل ار دیر دا سل امتیازونا دیر و زوابی خمله ده زنا پویجم نه پایده پینزه سوا او لاس امتیازونه تکنیکی یاو زارا پینزه سوا ار یا پینزه سوا ساشه تکه زار سرا زار او سلش وو یلی چه دا باور نر دا باور ور نده خو پودای سباب زا دماغست دا پارا شهید شویم پیشمانی نلرم او موش کولی شو ناوی ناواتورا ده هغوی ده پارا سلاشر دیر رمانانا شغلی بهادور صاحب سلاش چه حق پرزان جواند زایر وکر موجود ده پاره او زه فکر کوام ترشا زای ترسو کولی شو داوم ورکرو او زه پریکرم ویدیو ده خدای پامان.